سر جی دار ته وای باجوړ کې سپورت اکټیویټی ته په نظر باندې ګوره د حواله څه تصورات سپورت اکټیویټیز دلته باجوړ د پاره څه چې ټول قبایلو د پاره ډیر زیات فائدہ مند دي بهر ملکونو کې او د خپل ملک کې زمنګ نوم چې څومره بدنام دي دا ټول ته پته منګه وس پاکستان نېشنلی انټرنېشنلی کوشش کوي چې خپل نوم پروموټ کړي په سپورتس کې او منګه دا ډومېسټک دا کم چې پروګرامونه کېږي دلته چې منګه کرکټ میچز کوو په دې الکانو باندې فوټبال میچز کېږي دا نور کېږي نو منګه دا ډومېسټیکلی پروموټ کوو چې منګه ټیررسټ او انتها پسند خلک نیو منګه امن پسند خلک یو منګه امن غواړو او دلته به انشاء الله یو مایل سٹون را روان دی په دې کې نور فاټا چې کم سپورٹس مین دی هغه هم په دې دغه کې نور مخه تر ازي د خیر اسا او ډیر زدا ډیر خوشاله یم چې دلته ډیر ښه پروګرامونه کیږي تاسو به څومره تاون کوئ د ځوانانو سره چې د سپورٹس ته پروموشن ورکړي زمنګ نه چې هر څومره کیږي د خیر اسا منګه وکاو ان شاء الله زمنګ د دې زید مینیجر صاحب صاحب د دې زید فاټا بار پریزیڈنٹ سره ان شاء الله دا غو سره به منګه یو ځای دغه کوو